چیرې د روډ خراب شوی نو هم دغه د پالیسی چیرې دی به د مخکینی تارکول چې کم دی د بلرکی الحمدلله زو پخر پدې کوم چې په تحصیل درګه کې بلکې په ضلع ملکند کې زموږ په صوبه کې پټا پانی نه نو ان شاء الله د پټړ پوزیشن نه ځکه چې پټا پوزیشن کې الحمدلله مونږ ډېر په های لیول سره د سوی ګیس کار کې مونږ ډېر کاپی خدا پورې کار کړی. بسم الله الرحمن الرحیم. د ملکند ټي وی قدرمنو کتونکو مونږ راغلی یو د ایم پی اے پیر مصور خان غازی پی کې 19 ایم پی اے لا چې موجوده ایم پی اے دی او یو نوجوان خون دی ډېر اکټیو رول ادا کوي په دې علاقه کې. نو مونږ وایو چې رستا سره هم مونږ یو څو خبرې د دوی سره وکړو دا به تاسو سره مونږ شریکو. نو راځو مونږ د پیر صاحب سره خبرې کوو چې را پیر صاحب زمونږ د سوالونو جوابونه څنګه راکوي. السلام علیکم پیر صاحب. وعلیکم السلام. څنګه تاسو؟ پیر صاحب کتونکو ته سره خپل پیژنګلو. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول مخکې خو ستاسو ملکن ټی وی شکریہ ادا کوم تاسو راغلی دلته انټرویو لپاره. زما تعلق درګې سره دی ایم پی اے دی زنه متو شوی تاسو ټول ته پته او دا غی نه علاوه چې ستاسو څه کوشن ان شاء الله به کوشش کوو چې صحیح جواب درکو او مخ په وړاندې بزو. پیر صاحب پہلا سوال زما دا دی چې نن سبا تاسو ته پته چې دا روډ چې دی د شیرګړ نواله او تقریبا د درګې پورې په دې روډ کې کار شوی دی او لکه دا روډ مخکې ټیکو لګ لګ پرخ پکې وځي ډیر خراب کړی دی. نو آیا د خلکو ته لکه دا خو لکه پولوشن خورای او لکه عوامو ته ډیر غټ تکلیف دی نو په دې باندې تاسو رڼا واچو چېر دا رسو جنې دا دومره کوتاهي کیږي چې دومره ډیر ورځې وشولې او دا وسه پورې نه دا روډ ټیک شو او بس خراب شو په ځای پروت دی. اصل کې تاسو دا پته ده چې دا کم مین روډ چې دی دا این ایچ ایس راځي وپاخ سره کیږي نو پاغې کې آلریډي دا کم کټۍ چې شوی ده نو دا د دې 12 کیلومیټر چې کم دی اپروول لاغلی دی ایم این ایس ایف خپل یو محنت منډه کړې وه نو پاغې کې 12 کیلومیټر چې کم دی دا هغې د منظورې اپروول لاغلی دی. نو دا غې د پاره د تاسو اوس کم وای چې یاره دا روډ خراب شوی نو هم دا غې د پالیسی چې یاره دوی به د مخکینی تارکول چې کم دی دا به لرکۍ دا به لرکۍ دی د پاسه به بیا نور پریمیکس کوي او دا غې د پاره هم دا کټۍ کړې ده او ان شاء الله مونږ اوس رابطه کې کم ټیکهدار چې دی او کم انجینران دي سره مونږ رابطه کې ان شاء الله دا به زر د کو خو منځ کې به کې صدا ساکوړ چې کم تاسو پولو کتلی بیا هغې یو سایډ ټیکو بیا هغه بل سایډ نو هغې د جوړم دا کار لږ رکاو لکه چې دا به دوی یو مخ سره بیا دا پریمیکس کوي ان شاء الله په هغې کې د پیر پورز باندې مونږ اکسین هم راغوښتی دی او هغو ایس ډی او چې کم دی هم راغوښتی دی ان شاء الله مونږ به د دې دغه چې کم دی هغه تپوس وکړو او ان شاء الله دا به ډېر ضرور شي خو اصل کې د هر یو کار خپل یو طریقه کاری نو دا غې د پاره دام دا د چیر لا دوی به کوم مخ کې چې کوم کټای د به کلیر کی دینه بعد بیا پریمیکس کین نو زهره د چلک ټیملی خو بهرل دا جی ټی روډ دی ان شاء الله به مونږ کوشش کوو چې په نسبت د نور روډونو نه مونږ دا زرو کو. نو پیر صاحب یو د اسپیتال په حواله سره په تاسو ته د میډیکل په حواله سره چې زموږ د پړخیلی او د درګۍ په اسپیتال کې ډیر پوسټونه داسې دي چې خالی دي هغه چې کم زموږ په دې علاقه کې د دې علاقې چې کم زموږ عوام دي زموږ سټوډنټس دي هغوی لکه میډیکل ټیکنیشین هغوی کړی دی هغوی ډسپنسری کړی ده هغوی اوس هم لکه هغوی اوریج کېدو والی دي او ویکینسنې ډېرې زیاتې خالی دي. نو آیا دا خو د دې موجوده حکومت چې دی دا فرض جوړیږي چېرې دا لکان چې دی د دوی خپل جاب میلاو شي ځکه چې دا ویکینسن چې کمی دي دا خالی دي لکه دا چې نه چې په بل چا باندې ورختل دي په دې راته لګ رڼا واچو چې دا څه وجنه دا پوسټونه نه کیږي. اصل کې د اسپیتال پخل چې کوم مسله ده نو په هغه کې زموږ سره بالکل حقیقت ته سیټونه زموږ سره ویکنسي ډېرې خالی دي خو په هغه کې یو ایشو دا و چې یو په چې کوم هیلت ډپارټمنټ په هغه کې دوی بین لګولې وو دویمه خبره د بین چې کم ایشو واخو آلریډي مونږ منیسټر صاحب سره کېنه سیټي هغه خو به ان شاء الله مونږ په ریټرن کې راوسي او خو به حل شي خو د دې مین مسله د ټیکنیشن دا و چې دا سیټونه چې کوم ویکنسي نه دا بل اول د دې سکیل چې کوم دا به 12 سکیلو نه دا غینه زمونږ د ګورنمنت کې دا شوی دی چې ټیکنیشن چې کوم پوسټونه دي د اپریټ کړي د 14 تر رسولي دي نو دا په 14 سکیل کې به ټیکنیشن اخلو نو دلته اوس ایشو دا ده چې کم زموږ سره سیټونه کم خالی دي زاړه دا غي سنکشن شوی دي په 12 سکیل کې او دلته دا اوس چې موږ کم کسانو لیدا اپریډیټ اپریډ شوی دي دا 14 ته تللی نو ایشو دغه کې راځي
چیر یا خو مونږ ته د کم زمون سره لکه چې کم مونږ اوس لکه الریډی زو هیلت کمیټه کې میما دا خبر مونږ غږی کې مو چې تکړه پدې باندې کار روان ان شاء الله کابینټ کې به پدې باندې فیصله وشي. کابینټ ته تللی دا پاغه کې صرف دا ایشو دا چې کم زاړه سیټونه زمون سره ویکنسی خالی دي نو پاغه کې دا کم کسان چې اوس مونږلو نو ظاهره دا خو مونږ 14 سکیل کړو زمون سره سیټ چې کم دے آغا پا بارا کی دے نو آل دا لگ مسئلہ پا کی مونگ دا ٹیکنیکلی شتا نو اس باغی کی مونگ دا ویلی چا کم زمونگ سر زالی وی کنسے دی دا دے دا دا غچ سکیل دے دا بارا تا کی چا مونگ پا دے بانے کسان والو او کنی نو دے متبادل بے بیا مونگ لے دا 14 سکیل مطابق نور وی کنسے نوی راکی نو باغی لڑی کبینٹ تا تلی انشاءاللہ آغا با دیر زر پاغی بے سلو شی چا دا غا دے دے کی مونگ کسان والی و انشاءاللہ دیر دلته ډیر زموږ سره تکړه لکان شته ماشومان جی نکه شته چې هغه ټیکنیشن او د مختلف دغه باندې کار بکړی دی ایل ایچ وی وغیرہ داسې څومره دي نو هغه باندې الریډی زموږ سره خلک هم ډیر بے روزګار دي خو سیټون الحمدلله ډیر دي دلته به ډیر خلکو ته روزګار ملو شي خو صرف ایشو پکې دغه ټیکنیکلی ده چې د 12 او د 14 د چې کوم سیټون اپریټ شوي دي دا صرف د هغه د لاسه لیټ دي نو الریډی هغه کابینټ ته تللی ده چې کابینټ په ډیسیژن نشي ان شاء الله موږ پوری باغې کسان لرو دا پیر چې بو دا سویګي سو پخلا باندې ماشاالله ډیر کارونه زاینه ما په سوشل میډیا باندې هم پخپل هم موږ په دې علاقې کې ګرځو په هر ځای کې د ګیس چې دینو لکه کارونه ډیر په تیزی سره روان دي خو دا ګیس چې دینو لکه زبر دا خبر وکم چې دا ګیس په دې کورونو کې هم لکه وسم نشته او دا کار په سټاپ شوی دی چې دا څه وجه نه دا مین لاین چې کم دی باغې باندې کار سټاپ دی چې دا وجه څه ده اصل کې د سویګي سوزول اول منسب شکریا دا کومه ځکه چې تاسو پته ده چې سویګي سو وبډه چې کوم د وفاق سر رسی نو منسب زمونږ ایمانن ډیر زیات مهنت کې ډیر زیات منډه وي اکثر د ګیس په مت کې حالانکه دا د هغو سره خو ډیر دسې خبرې به کې راشي چې مونږ لم پکې هغه یو کاشن نا کې چې وایي ګوره تی شکار بکو نو الحمدلله زه فخر په دې کومه چې په تحصیلدرګۍ کې بلکې په ضلع ملکنډ کې زمونږ په صوبه کې پټاپ پانی نه نو انشاءالله دا به په تړ پوزیشن نه وي ځکه چې پټاپ پوزیشن کې الحمدلله مونږ ډیر په های لیول سره د سوی ګیس کار کې مونږ ډیر کاپی خدا پورې کار کړی خو پخې کې یو ټیکنیکلی ایشو دا ده زه عوامو ته په سکرین باندې خودل غواړم چې زمونږ کله هم مونږ خو یو ترقیاتی کار القې ته راوړو نو د هغې څه ضروریات څه مسلې هغه حل کول ضروري لکه سوی ګیس مین پایپ لاین دی زمونږ تیر کال کې مونږ شروع کړی دی په دې باندې خو چې کله مونږ سټارټ واغېستو نو په هغې کې این ایچ ای والا راغله واغو او باقاعده په مونږ سټی واغېسته چې یاره تاسو این او سی واخلئ زمونږ نه مونږ چې کله این او سی هغو دپاره ډاکومنټس این او سی دپاره جمع کړو نو په هغې کې بیا دوی تقریبا 1.2 کروڑ روپو ډیمانډ وکړو چې یاره دا به زمونږ تاسو د دې روډ چې کوم سیټ دی د دې د خرابېدو د هغې پیمنټ به کوي د هغې سره چې کوم دی نو 50 لاکھ روپۍ چې کوم دی دا زمونږ رینټ جوړیږي د دې سویګي د دې پیپ لاین دغه مونږه هغه مسله چې کوم د نو بیا د ان او سی د پر جمع کړه هغه مو شو الحمدلله مونږه پیسې هغه سره خپل خبره جوړه کو پسې 1 لاکھ روپۍ ورته بیر ډیپارټمنټ ورکوي واغه ان او سی مونږ ته ملاو شو او چونکی په دې روډ باندې زمونږه بیا د ریلوی او ټریک هم راغلی دی نو بیا چې مونږه د روډ نه راپاری شو نو بیا په ریلوی مسله پکې راغله نو ریلوی والا ان او سی وس مونږه هغه ته پرم دغه جمع کړی ان شاء الله ان قریب باغه مسله حل شي خو داغه نه علاوه چې بیا مونږه رالو نو زمونږه د درګې چوه کې تاسو ته پته ده دلته لږ زیات ایریګیشن هم راځي نو دا ګیس په پلان چې راځي نو دا درې سلور لکه مختلف ډیپارټمنټ نه ان او سی خو مونږ ته دغه خو دا درې سلور بیا داسې اهمي چې دینه بغیر دا کار پاسیبل نه و ان شاء الله ان اوسه د پاره مونږه ډاکومنټ جمع کړی دي او ان شاء الله قریب باغه کمپلیټ شي او ان شاء الله ساز د مخې د لاین درګې پور رسیدلې دي چونکه وز د لګې معمولی مسله ده د ساکوډ ریلوی سټیشن چې کوم لاین دي پاره کې یو پیپ یو حصہ پاتې ده یو ټوټه دلته پاتې ده ان شاء الله امید ده چې را میاشه ونیمه کې مونږه دا کار دا کم مسلې چي دي دا کمپلیټ شي او دا پیپ لاین زمونږه بحال شي او د دې سره سره ان شاء الله د کورونو چې کم ګیس دی دا به ان شاء الله کورونو ته بحال شي او بیا خاص کر ډي سي صاحب او زمونږ سنجي والو هم شکریا ده کو زکه چې هغه زمونږ سره د عوامو سره تعاون کو هغه هغه ډي سي صاحب یو قسم لا په دې باندې هغه دغه لګو بندیز چې را تاسو یو ټیم مختص کو چې د 4 نتر 8 پورې سار کې
به تاسو ګیس نه دغه بیا مخام 4 نه تر 8 پورې پدې کې به سی ان جی نه چلوي چې کورونه ته کیږي نو پدې طریقه باندې لګو به ان شاء الله عوامو ته خواست کوم لګ به ان شاء الله گزاره کوي او د ګیس یا کوم مسلې دي نو ان شاء الله په مزه کې دا وختي خل شوی دي ان شاء الله درته زه یقین دهانی در کوم چې ان شاء الله په دې کال کې به دا وختي نه دا به ملي ختمي ان شاء الله دا کوم مسله چې دا کوم د لو پریشر دا کوم ایشو چې دا به ان شاء الله پوری په دې کال کې بالکل ختم شي او دا به کمپلیټ شي ان شاء الله دا منصوبه او د دغه نه علاوه لکه نورم داسې مختلف یونو کونسلو کې زمونږ د ګیس پیپونم راغلی دی پراته دي سو کې کار شروع دی س ایپرووال راغلی دی د دې پورې الحمدلله مونږ ما او ایم ان ایس ایبو لکه د ټول نغټه خبره ده چې زمونږ دلته چې څونه قیادت دی هغه ایم پی ایز ایم ان ایز شکیل خان دی مونږ ټول لکه دا په یو پیج باندې دلته یو د علاقې خاص کر د ملکنډ درقې لپاره مونږ په دې په یو پیج باندې نو کله هم چې ایم ان ایس ایب ته د سپورټ ضرورت راغلی دی کو هغه پر اسکا د پیسو په شکل کې نو بالکل هغه ته ما دا ویلی دی چې زه د خپل پن دا پیسې درکول ته تیار یم خدا چونکی د وپخ سر تعلق ساتینو بده کې به ان شاء الله زموږ سره خپل کردار ادا کوي مینس خصوصي شکریا بده دا کو چاغه ډیر زیاته توجه مونږ له خاص کر د ګیس په مت کې دل ډیر زیاته را کړی دا او ان شاء الله دا کم نور زګونه چې پاتې دي نو باغی کې مختلف کلی دی هغه ان شاء الله سیفرو لاغلی دی او سټنډر لته لی دی نو ان شاء الله غو ډیر زروشي ان شاء